السلام علیکم. یو انسان قابل کیږي څنګه؟ دا ذهن تیزیږي څنګه؟ دا په تیزی باندې زده کړه څنګه کولی شي؟ علم څنګه سیوا کیږي؟ ګوره ما نه اکثر خلک تپوس وکړي چې سر مونږ خو څیز یاد کو وګورو کتاب وګورو خو یو ورځ دو بعد رانه هغه څیز بیا واپس یېري چې نور پسې ګورو دا شته رانه واپس یېر شوي. نو زما جواب هغوی ته دا وي چې په دې باندې ته شکر وباسه چې تا نه څیز واپس یېر کیږي، ځکه چې یو نارمل برین اکټ کوي داسې یو عام تازه برین نه صحتمند برین دماغ یادومه دا هم دقه شانته کې عمل کوي. که فرض که تم یو څیز یاد کې که نه او سبا پسې بل څه ګورې او دا ستا نه واپس یېر شوي نو په دې شکر وباسه ستا دماغ نارمل دماغ دی. که فرض که دا ستا نه یېر کېدل نه که نه بیا د دماغ اب نارمل وي. ته په خپله سوچ وکړه زه دله هسې یو جسټ وړوکی شان مثال در کومه. ته په بازار کې روزانه حساب سره څومره ناشنا ناشنا خلک کېني، څومره ناشنا ناشنا چهرې ویني، څومره ناشنا او بدل بدل اوازونه اوري. مرګري چې تا سره کمی، کلیګز چې تا سره کمی، په کوم ځای کې چې ته سبق وایې، په کوم ځای کې سکول وایې، په کوم ځای کې ډیوټي کې، په کوم ځای کې کار کې، په کومه دیره کې پاتې کېږي، څومره خبرې ته اوري. که فرض که دا ټولې تا ته یاد پاتې کېدلې ته به مینټل شوی وي، ته به لیونی شوی وي. دا دومره ډیټا ستا په غوږونو ستا په سترګو تا ته در ننوځي، ستا په 5 سینسز په 5 حس ارګنز باندې تا ته در ننوځي روزانه حساب سره. دا خو دا دماغ د ختم کړي غرق او تباه کړي به وي، لیونی کړی به وي. نو په دماغ کې په یو صحتمند دماغ کې الله تعالی دا صلاحیت اچولی دی چې کم انفارمیشن کم اطلاعات از ضروري نه وي که نه نو هغه دی ګیر کړي، هغه لرې کړي. نو دا د یو صحتمند دماغ نښه ده چې تا نه څیز ګیر کېږي. اوس به ته وایې چې سر کم څیز ضروري نه وي نو خو هغه لر کول پکار دي که نه. زه خو چې کتاب ګورم د دې دپاره ګورم چې دا شی ضروري دی دا راته یاد پاتې شي. نو دماغ ته خو پته نه لګي که نه چې دا ته کتاب ګورې دا ضروري دی، که ته یو څیز یا چا خبره دی واورېده یا چاته دی وکتل هغه ضروري دی. دا به ورته په یو طریقه باندې وایي چې دا څیز ضروري دی نو دی بیا یاد پاتې کوي. هغه طریقه درته ښیم چې څنګه به ورته ته وایې چې دا څیزونه ضروري دي دا یاد پاتې کړه، دا باقي که یېر کېږي یېر دي شي، دغه څیزونه دونه ضروري نه دي. ګوره ته اول ځان په دې باندې پوهه کړه چې زمونږ په دې دماغو کې دا میموریز نه دي، دا کم انفارمیشن اطلاعات چې مونږ اخلو دا سټور کېږي څنګه او په کومو ځایونو کې سټور کېږي. نو نمبر 1 خو نه دی ایکسپلیسټ ټایپ میموریز ورته مونږ وایو. ایکسپلیسټ میموریز دا چې څه واقعات وشو، څه ایونټس وشو یا څه حقایق دي هغه تا یاد پاتې کړه، ځان ته څه تاریخونه دي هغه دې یاد کړه. لکه مثال کے طور پر ته تاریخ ګورې، مطالعه پاکستان ګورې یا مطالعه افغانستان ګورې یا د پښتنو تاریخ ګورې یا اسلامیک هسټري تاریخ ګورې، نو په دې تاریخ کې واقعات څه ایونټس شوي دي، څه حقایق دي په هغې کې کم تاریخونه باندې څه چل شوی دا ته یاد پاتې کړې، ځان ته یادوي که نه. دې ته داسې قسمه یادداشت، داسې قسمه اطلاعات ته، داسې قسمه میموریز ته مونږ ایکسپلیسټ میموریز وایو. نو ګوره په دماغ کې دا ایکسپلیسټ میموریز په کوم ځای کې سټور کېږي؟ نمبر 1 هیپوکیمپس د انسان دا دماغ نه دا په 3 حصو کې تقسیم شوی. یو فور برین دی، یو مډ برین دی، یو هند برین دی. فور برین ځان له په 3 حصو کې تقسیم شوی دی، مخکینی برین لیمبک سیستم، تیلمس او سیریبرم. او هند برین کوم چې شاتنی دماغ دی ځان له په 3 حصو کې تقسیم شوی دی، سیریبلم، پونز او میډولا او بلانګیټ. او مډ برین خو ډېر زیات وړوکی دی. نو اوس ګوره په دې مخکینی دماغ کې یو حصه د هغې ته مونږ لیمبک سیستم وایو. په هغه لیمبک سیستم کې 2 ځایونه دي چې په هغه ستا دپاره ایز ا میموري کارډ کار کوي. ستا د دماغو دپاره میموري کارډ دی، انفارمیشن په هغې کې سټور کېږي. یو هیپوکیمپس دی او یو امیګډالا دی، دا په لیمبک سیستم کې دی. صحیح شو؟ نو دا د ایکسپلیسټ میموري سټور کوي. ګوره که زه تا ته دلته کې په نقشه کې لږ وښیم نو دا انساني دماغ دی. نو په دې ځای کې دا نه دی، دا د لیمبک سیستم دا ایریا دا د امیګډالا دا ستا ایز ا میموري کارډ کار کوي، مختلف قسمه انفارمیشنز اطلاعات هغه سټور کوي. او یو ورسره شاته دا ایریا نه ده، دا ځای دې ته مونږ وایو هیپوکیمپس، دا د ټمپورل لوب. دا هم انفارمیشن سټور کوي، دا هم اطلاعات سټور کوي، د ځان سره سټور ساتي، ایز ا میموري کارډ کار کوي. اوس د دې دوه سره ګوره هیپوکیمپس او امیګډالا سره ستا د سیریبرم دا برنۍ حصه نه ده، دا چې کوم ستا سیریبرم دی د دې دا برنۍ حصه دې ته مونږ نیو کارټکس وایو. دې خو تو ګوره غشی ورکړی دا برنۍ حصه. دغه نیو کارټکس هم دا کار کوي چې د ستا مختلف قسمه حقایق تا تاریخ کتلی دی، څه واقعات دي کتلي دي هغه یاد پاتې کوي ځان ته، هغه اطلاعات د ځان سره سټور کوي. نو دا ایز ا سټوریج کار کوي. صحیح شو؟ نو پوینټ نمبر 1 خو ستا سره دا شو چې ستا کوم ایکسپلیسټ میموریز دي، تاریخونه دي، واقعات دي، څه قصې وغیره دي کتلي، څه حقایق دي، په دې 3 ځایونو کې سټور کېږي، هیپوکیمپس، نیو کارټکس او امیګډالا. خو دا یو قسم میموریز شو. دویم قسم میموریز هغې ته مونږ امپلیسټ میموریز وایو. امپلیسټ میموریز څه شی دي؟ ته څه هنر زده کې، څه سکلز زده کې او هغه ستا یادېږي. نو دا بیل قسمه میموریز دي، نو دا به په بیل قسم ځایونو کې سټور کېږي.
لکه مثال کې طور پر تا اول د موټر سایکل چل درته پیدایشي خو چاله د موټر سایکل چل نه ورزي زده کوي کنه نو اول ول نه ورزي چې خطا کیږي کلچ ونی سما اکسلریټر ورکما بریک وما گیر ورکما سوکم سوند کوم وخت تخت خطا اکثر تسیز مخره وچته په یو سیس باندې ورولي نو دا د موټر سایکل چل ورزي نو خو په قلاره بیا د سیس د کې به سوچ نه می چلیږي خمزیدار نو دا یو میموري خپل دماغ کې سٹور کړل چې هغه په اتوماتیک انداز کې سب کانشس دي تاغه کولای شي د قشن یو کس د فوټبال چل نه ورزي په قلاره ځکه بیا غ ډریبلینګ کوي خمزیدار ټکی کوي په خپل باندې دا ناشنا نه خري پکې کوي یو سړی د باکسینګ نه ورزي میدان ته په لومبي ځل باندې خپل جامې په بل ماتي کې خو په قلاره بیا چل ځکه چې څنګه به جیب کې څنګه به کټ لګي اپر کټ بلګي دا په قلاره دا قسم سکلز سړی زده کوي دا هنر سړی زده کوي د چې ترکانی هنر شو لواري هنر شو دا وغیرہ پکې ټول راواله څومره چې سکلز هنرونه دي نو دا یو قسم لستا یاداشت ستا په دماغ کې ایز ا سکل سٹور کیږي دا اوس د تاریخ او د حقایق نه اخوا یو د سکل په بنیاد باندې یو شی دی نو د دې لپاره الله تعالی په دماغ کې بیل ځای پیدا کړی د دې د څه قسم میموریز ته مونږ امپلیسیټ میموریز وایو او دا په دماغ کې مینلی په سیریبلم کې سٹور کیږي سیریبلم ستا په دماغ کې چې کوم شاته ایریا د هند برین په هغه کې دنه موجوده سیریبلم دی خو ته وګوره لګونته کې په نقشه کې دا د انسان دماغ دی کنه دا شاتنی ایریا نه دی ته وګوره دا سیریبلم دی نو دا سیریبلم څه کې د بلاش نورم کارونه دي دا ستاسو د بیلانس نه دام د مینټین ساتي دا ته چې ټیک ګرځي کنه نه شي غورځي نه شي غورځي نه رواني دا ستاسو سیریبلم کوي اکثر د سړي بیلانس ګډوډ یو نیم کس مریض کنه کوګو کې ځان نشي راټینګولې دا چې ګوزن غوند پیراغلي دا اکثر په سیریبلم کې مسلې ته چې یو تا مثال کې طور پر زبال درولم ته جج کې چې دا بال په سونه انګل بر لاړې سونه وخت کې برارسي او زبول سونه وخت کې الته ورسم چې کوم برابر اقضیه ته ورشي دا د یو صحتمند سیریبلم نه دا کار سیریبلم کوي نو دا ټول میموریز په سیریبلم کې سٹور کیږي ٹھیک شو د دې نه علاوه د سیریبلم نه علاوه چې کوم دی نو ستا کوم چې نیورانز دي نیورانز دراتوي ګدا نیورانز دي د دې نیورانز چې کوم سیل باډي دا نو دا غنی یو جمګټه جوړ شي یا د نیوکلیو نه یو جمګټه جوړ شي د بلا شرایوزش یو پیک جوړ کی هغه ته موږ بیزل ګینګلیا وایو نو دا بیزل ګینګلیم دغه کار کوي چې امپلیسیټ میموري سٹور کوي امپلیسیټ میموریز ته ما وی هغه یاداش کوم چې هنر وغیرہ سړی زده کی وغه یاد پاتې شغه ته امپلیسیټ میموریز وي دوه ځای نشو یو ستا تاریخ حقایق دا واقعیت وغیرہ سٹور کوي بل ستا هنر والا میموری سٹور کوي بل ستا ورکینګ میموری سٹور کوي په دماغو کې په دې درې وانه پراپر کار کوي نو ستا دماغ به صحتمند دماغي دا به یو چل زده کولی شي نیوروپلاسټیسټي به د کیږي د به سټوریج بیا کولی شي صحیح شو ورکینګ میموری څه شي دا ګوره ته ساده ویل شي لکه مونږ چې منطق جنګو لاجیک جنګو سوچ کو خط خبت تبد وایو حق ته حق باطل ته باطل وایو دا ستا د ورکینګ میموری کار دی او دا ستا کم ځای کې ستا چې د فور برین د مخکینی دماغ کم د ټولو نه غټه حصه ده سیریبرم د هغه سیریبرم مخکینی حصه ده چې هغې ته ویل کېږي پریفرنټل کارټکس دې ځای کې ته ګورې که نه اکثر سړی سوچ کې په دې ځای باندې لاس وایي داسې دا پریفرنټل کارټکس په دې ځای کې دې دقه د منطق او لاجیک او ښه او بد او صحیح او غلط او دا قسمه سوچ کول او هغه په ایز میموري ځان سره سټور کول چې ښه دا په دې وجه صحیح دی او دا په دې وجه غلط دی دا پریفرنټل کارټکس کوي د دې ذکر په قرآن کې الله تعالی کړی دی ناسیه کاذبه خاطئه ابو جهل یادو کنه چې دا ناسیه نه دا دروغجن ده دغه دروغجن ناسیه نه به زره نیسم او جهنم ته به راکاږم ځکه چې د ورکینګ میموري د دا وی چې دا قرآن حق دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د الله تعالی اخرین بي دی خدای بیا من انکار کوي د ته پته د خدای انکار کوي د غرور کوي نو ذکر د دې په قرآن کې مشته نو دا څه کوي دا ستا ورکینګ میموري سٹور کوي چې تا ته پته ولګي د رو غټېدلو سره چې ښه دا کار په دې وجه صحیح دی دا کار په دې وجه غلط دی دا کار په دې وجه حق دی دا کار په دې وجه باطل دی کم کار پسل اول باندې څنګه کیږي دا پراپر منطق او لاجیک جنګول د پریفرنټل کارټکس کار دی نو ورکینګ میموري ستا په دې ځای کې سٹور کیږي درې وانه میموریز کلیر شو اوس درې وانو ته ګوره دا درې وانه خو په دغه ځایونو کې سٹور کیږي خو دا سٹور کیږي څنګه په دغه ځان پوهه کا دې پروسس ته موږ وایو ساینپسز دې ته موږ څه وایو دې پروسس ته ویل کېږي ساینپسز اوس ساینپسز کېږي څنګه ساینپسز داسې کېږي زما وروره چې ستا په وجود کې نیورانز ټیک شو د نرو سیستم کم سیلز دی هغې ته نیورانز وایي ته چې کله یو نوی څیز یاد کړې که هغه په امپلیسټ میموري کې وو که هغه په ایکسپلیسټ میموري کې وو که په ورکینګ میموري کې تا یو نوی څیز یاد کو ستا دا نیورانز نه دي دا د یو بل څه داسې وجنګېږي
د نیورونز د یو بل سره جنګېدل او کنیکشن جوړېدل دې ته موږ وایو ساینپسز. نو ته چې کله نوی څیز یادې نو ستا په دماغ کې نوي نوي کنیکشنز جوړېږي. دغه کنیکشنز د دې ذمہوار دي چې تا ته یو څیز یاد پاتې کړي. خو ورته وګوره دا یو نیورون دی. صحیح شو. د نیورون اصل کې درې حصې، یو ته ډنډرایټس وایي، یو ته سیل باډي وایي، یو ته اکزن وایي. کوم چې د اوږده لکۍ دې ته اکزن وایي، کوم چې د سنټرل ایریا دې ته سیل باډي وایي، او کوم چې د بلاشه لکۍ دې خوا راغلي دا ډنډرایټس. ډنډرایټس میسج اخلي او اکزن میسج واپس وړي. دې ته وګوره د دې نیورون سره دا برنی نیورون نه دی په دې ځای کې اټیچ شوی دی. داسې دا اوس یو کس دی هغه څه څیز یاد کړو نو دا اټیچ شو، په دې ځای کې دا سټور شو، کنیکشن جوړ شو. بل څه څیز یاد کړو نو دا نیورون راغلی په دې ځای کې اټیچ شوی. بل یو څیز یاد کړو هلته کې نوی کنیکشن جوړ شو، اټیچمنټ وشو. لږ غونته کې ته نور په ساده طریقه ښیم چې ته به لږ ښه پوه شي. که په دغه ډایګرام دی پوه شوی دی. خو وګوره دا مې هسې مثال جوړ کړی، صحیح ده، چې ته پرې پوهېږې. دا یو نیورون شو او دا دوه واړه نور نیورون شو. اوس داسې کار وشو چې لکه مثال کې طور پر تا دا ستا دماغ دی او تا یو نوی څیز یاد کو، نن دې څه نوي څه زده کړه، نو ستا په دماغ کې په کوم ځای کې چې دا کومه میموري تا یاد کړه، که هغه امپلیسټ کې راتله، که ایکسپلیسټ کې راتله، که ورکینګ کې راتله، په درې واړو یې پوه کړې. نو په هغه خپلو ځایونو کې به دا یو نیورون لاړ شي، د بل سره به داسې اټیچ شي، داسې دغلته کې به یو کنیکشن جوړ شي. نو ګوره دا چې کوم کنیکشن جوړ شو که نه، دا ساینپسز وشو. دا نوی څیز ستا په دماغ کې جمع شو. دغه شانته کې څه څیز دی نوی یاد کو، دې نیورون ته ګوره دا صاحب به د دغه ځای نه راپاسي او سیده به راشي د دې ځای سره به وجنګېږي، داسې ځان به اټیچ کړي. نو دې خو وګوره اټیچمنټ سایټ یې جوړ کړو، کنیکشن جوړ شو، دغلته بیا نیورو ټرانسمیټرز خارجېږي او دغه لویه باس دی، ډېر ډیټیل کې پکې نه ځو. نو نوی کنیکشن جوړ شو، نو نوی څیز تا ته یاد شو. په دې طریقه باندې ساینپسز کېږي. یو ساینپس کې تقریبا 4.7 بټس میموري یو څیز سټور کېدی شي، او دا په لکونو په میلیونز په تعداد کې دا ساینپسز کېږي او نوي نوي انفارمیشن ستا په وجود کې دننه سټور کېږي. اوس خبره ته دلته غوږ کېده وګوره، دا ستا د دماغ نه دي، دا به د دې ساینپسز سره څه کار کوي خبرې، دی به اوس دوه کاره کوي. یا خو به دی دا ساینپسز کمزوري کړي، کمزوري به کړي، چې کمزوري کړي لږ وخت بعد به دا ستا نیسته واپس هیر شي. په دې طریقه باندې ستا نه څیز هیر کېږي. ښه دا کمزوري کېږي ولې، دا کنیکشن کمزوري کېږي ولې چې ډیکې شي، واپس د یو بل نه خلاص شي. دا هله کېږي چې کله د دماغو ته پته ولګي چې دا کم ساینپسز شوی دی که نه، دغه ساینپسز دغه کنیکشن نه دی، دا اهم نه دی. نو چې اهم نه وي لږ وخت بعد دا ډیکې کړي او هغه ستا نه واپس هیر شي، هغه واپس کولاو شي، ستا نه هیر شي. خو اوس د اهم کېدلو به درته څنګه پته لګي چې دا څیز اهم دی او هیر نه شي. او دا چې کله ورته پته ولګي چې دا اهم دی که نه، نو دی ښه مضبوط کړي. دغه بانډ نه دی، دا کوم کنیکشن چې جوړ شوی دا دی ښه مضبوط کړي. نو چې ښه مضبوط شي تا نه بیا هغه څیز نه هیر کېږي. دا کله کېږي خبرې، دا به ته داسې کار کوې چې خپل دماغ کې به دغه څیز واپس ریپیټ کړې. دقلته کې خبره اوس راځي د ریویژن، پوره دلته د ریویژن په ساينس اوس پوهیم. ښه زما اکثر دا خبره په مختلف کلاسز کې تا به اورېدلې مې کېدای شي چې ریپیټیشن از د اونلی سولوشن. اونلی سولوشن ریپیټیشن دی. ته یو څیز بار بار ریپیټ کې، بار بار ګورې، بار بار ریوایز کې، نو ستا د دماغ دا کنیکشن نه دی، دا بار بار مخې ته راځي، بار بار مخې ته راځي، بار بار مخې ته راځي. دماغ ته پته ولګي چې دا پکې کوم کنیکشن جوړ شوی که نه، دا اهم دی. مثال کے طور پر ما یاد کړی دی چې په مطالعه پاکستان کې مونږ یاد کړی دی، یا په سوشل سټډي کې مې یاد کړی چې پاکستان بیکیم انډیپندنٹ آن 14 اگست 1947. 1947 په 14 اگست باندې پاکستان آزاد شو. دا مونږ دومره پیری بار بار ویلې، بار بار ویلې، بار بار ویلې چې دا دماغونه اوس نه هیر کېږي. دماغ څه چل کړی دی، دغه کنیکشن یې پرمننټ ور وستی دی چې ګورې دا کنیکشن د نه هیلی نه شي. دا څیز دی ډېر زیات اهم. نو په دې طریقه باندې دغه کنیکشن پرمننټ شو او دغه ته بیا مونږ څه وایو نیوروپلاسټیسټي. دا د نیوروپلاسټیسټي چې ستا په دماغ کې یو پرمننټ مضبوط چینج راشي او تا ته هغه څیز یاد پاتې شي. یا په دماغ کې په نیوروپلاسټیسټي کې بلا خبرې دي، خو دلته کې چونکې مونږ د میموري خبره کوو، دا څیز تا ته یاد پاتې شي. نو دا کله کېږي چې کله ته یو څیز بار بار ریپیټ کې په دې وجه باندې په انګلیش کې یو متل دی، the thing which you repeat 6 times is yours. کوم څیز چې تا شپږ پیرې د ځان سره بیا واړو، شپږ پیرې داسې نه چې په یو ساعت دې واړو، نن دې زده کو، 2-3 ورځې بعد دې بیا راواغستو، هفته بعد دې بیا راواغستو، میاشت بعد دې بیا راواغستو، شپږ میاشتې بعد دې بیا راواغستو، کال بعد دې بیا راواغستو. داسې خاص وقفو کې اوس خاص پلان دی، اوس هغه ډیټیل کې چې زونه شیز بیا ښه اوږدېږي. نو په هغې حساب سره چې شپږ پیرې ته یو څیز ریپیټ کړو، دا به ستا نه هیر کېږي. دس از یورز، دا ستا شو. نو دا ریپیټیشن نه دی، د دې سره به دماغ ته پته لګي چې دا څیز نه دی، دا ګورې کمزوري کولو د مو ورکوه، دا کنیکشن کمزوري کولو د مو ورکوه، دا څیز اهم دی ځکه بار بار مخې ته راځي. نو هغه به هیر کېږي، نه هغه به یاد پاتې کېږي. په دې وجه باندې ته ګورې که نه چې مونږ ته حکم دا دی چې د قرآن مونږ بار بار تلاوت کوو، په کثرت سره د الله تعالی ذکر کوو، د قرآن بار بار تلاوت کوو. دا ولې دی چې د قرآن د حکمونه مونږ ته زده شي او برابر زده شي او هیر کېږي رانه نه. په هر ځای کې بیا مونږ دا اپلای کولی شو په زندګۍ کې، کم کار صحیح دی کم غلط دی چې د هغې پته لګوو.
او د تلاوت خبره کوم خاص زمونږ بلا خلک خدا غلطي وکړي چې قرات ته تلاوت وای. تلاوت مطلب چې پیروي وکړي، پیروي به ته د هغه څیز کې چې پوهېږي. نو زه د ترجمې خبره اکثر کوم. زمونږ خلک څه چل وکړي، یو پیر ترجمه وکړي، هلکه صاحب ترجمه وکړه بس پټکې ورپسې کوي زنده باد چې اوس کې خبره ختمه ترجمه شوه. داسې نه ترجمه د قرآن ترجمه کېږي نه چې بس تا وکړه دا به بار بار کې، دا به بار بار کې د مرګ پورې به د قرآن ترجمه بار بار ګوري، بار بار ګوري، بار بار ګوري. د هغه ریپیټیشن سره ستا د دماغ نیوروپلاسټیسټي داسې وشي چې د قرآن تا ته داسې یاد شي جرنه ير کېږي بیا نه چې په قرآن کې کوم حکم څنګه راغلی. د زندګۍ هر پهلو ته د قرآن په رڼا کې بیا کته شي چې دا صحیح دی که دا غلط دی. نو په ریپیټیشن سره که ته یو څیز بار بار ګوري، بار بار ګوري، دغه څیز به بیا ستا نه نیر کېږي. اوس زما خبرې ته غوږ کېده وګوره ښه، د علم سیوا کېږي څنګه، دغې ته لږ غونډه کې غوږ کېده. مثال کې طور پر دا یو ګیلاس دی، څه شو دا یو ګیلاس دی او تو منه دا ګیلاس زه په قطره باندې ډکوم، په یو قطره. داسې نه چې کولر ته مې نیولې یم ته بمبه سټارټ کړی یم ورته پیپ لګولې دی یا په کولر کې ښکته کم راوالم، داسې نه. د ډراپ هغه یو قطره نه، د ډراپ د پیپ نه چې څنګه راوځي په دغه قطره زه دا ګیلاس ډکوم. نو ته څه وایې چې دا به په 1 منټ کې ډک شي، په 2 منټه کې که نه په ګنټه کې، په 2 غنټو کې، ګنټه 2 غنټه به کم از کم چې په دغه وړو قطرو یې ډکوم. دغه شانتې کې په دماغ کې علم ډکېږي. دا دماغ نه دي، دا بلا شی سیزونه چې کوم ستا کنیکشن ورغلي دي هغه ویکند کې ایر کې کوم سیز چې بار بار پکې مخې له راغلي یا ډېر زیات په توجه سره راغلي او هغه بار بار دماغو کې په خپل ریپیټ شوی. څه خو په هغې کې د خوب کردار هم شته، خوب هم ریپیټ کوي. یاد ساته خوب هم د دې لپاره هم دی، په خوب باندې بیا ځان له جدا کلاس والو. صحیح شوله؟ نو هغه بار بار مخې له راشي. نو تا چې فرض که دومره سیز کتلی که نه، نو په دې کې به دومره سیز ستا په دماغو کې پرمننټ کېني. د دې نورو دپاره به ته بار بار ریپیټیشن کوې، نو هله به بل ځای به پکې کېني، بیا بل ځای، بیا بل ځای. نو دا څه چل کېږي، دا په یو څاڅکي باندې ګیلاس ډکېږي. نو چې څنګه دا ګیلاس په یو څاڅکي ډکېدلو باندې وخت علي، دغه شانته کې ستا دماغ د علم نه ډکېدلو باندې ډېر غټ ټایم لګي. علم اخیستل د میاشت، د 2 میاشتو، د 2 کالو د کورس، د ډیپلومې، د ډیګرۍ کار نه دی، د عمر کار دی. 20 کاله 25 کاله مسلسل تا یو څیز کتلی پکې انوالو ګوري هله تا ته وروسته پته ولګي چې دا خو په څاڅکو باندې ګیلاس ډک شوی دی، مطلب دماغ ډک شوی دی. نو علم بره راخته. نو چې بیا خوله ته کولاوې په زرګونو خلک تا ته غوږ دي چې یاره د علم خبرې ته دغې ځای نه راوځي. نو دا ټایم اخلي، ټایم یاد ساته. که زر کې که نه او تادي کې چې علم حاصل کړم، نو جلدي کم شیطان که داسې نه کېږي. ټایم به خپل بچت کې، ټایم ته به اهم وي، ټایم ته به اهم ترین ګوره حدیث دی پیغمبر علیه السلام وایي 2 څیزونه داسې دي چې الله تعالی زیاتو کسانو له ورکړي او زیات کسان یې ضایع کوي. 2 څیزونه څه شي دي خبرې؟ یو وخت او یو صحت. اکثر خلکو سره وخت ځواني فضولي ضایع کوي، یو بیټک کې کېنه، بل بیټک کې کېنه، یو مرګري سره ګپ لګوه، بل مرګري سره ګپ لګوه، پردي غیبتونه کوه، په ټیک ټاک باندې د عیاشۍ او د فحاشۍ ویډیوز ګوره او مزې کوه، چرچې کوه، نشې کوه، تماشې کوه. نو هغه ټایم ضایع شي. او صحت په ځوانۍ کې صحت یې وروسته نه، نو بیا وروسته کار نه کېږي، وروسته ټایم هم نه. نو لهذا دا چې کوم 60 سال 70 سال زندګي دی، دا ټایم ډېر زیات اهم دی. په دې کې چې ته څومره علم جمع کولی شي، د هغې په بنیاد باندې حق وپېژنې، خلکو ته حق وایې، حق نافظ کړې، خپل آخرت ښایسته کړې. نو دا ټایم به بچت کې دی کې به ته علم د څاڅکي په شکل کې جمع کې. او صحت خو به الله تعالی په سټارټ کې درکړی، غټ نعمت دی. نو د هغې نه به ته فایده اخلي. نو په دې طریقه به ستا سره علم جمع کېږي. نو ته به په دې خبره باندې پوه شوی چې څنګه میموري یاد پاتې کېږي، یاداشت چې دی هغه چې کوم یار کېدل کېږي ولې کېږي، او څنګه به یو څیز چې مونږ وغواړو چې نه یار کوو هغه څه به چل کوو، بار بار به ریپیټ کوو، دا به مونږ ته یاد پاتې کېږي. او څنګه په غټ ټایم کې دا علم حاصلېږي. داسې وړوکې خبره نه ده چې د 3 4 5 کالو ګوټو خبره نه ده چې تا ته به علم په یادو باندې एकदम بلا شی راجمع کړي او یاد پاتې شي. باقي په دې کې بلا شی نورې خبرې دي چې څنګه په ویجوال سکیچز باندې، څنګه د ایمیجنګ په سیکوینس باندې، څنګه دماغ زر زده کړه کولی شي، څنګه په داسې طریقه باندې زده کولی شي چې هغه اسانه وي، څنګه کومې طریقې دي چې هغه ګرانې دي خو مونږ یې فالو کوو. دا ګوره دومره باس دی چې دا ختمېدو والی نه دی، خو دغه باندې په قلاره باس کوو. دا تا ته ما یو بیسک خبره وکړه چې د هغې نه تا ته پته ولګي چې زما نه څیزونه یار کېږي، نو پرابلم دا یار کېږي. خو چې یاد یې پاتې کوم، نو څنګه به یاد پاتې کوم، او څنګه زما د علم د حاصلولو لپاره زما ټایم او زما صحت لازم دی چې دا زه په خپل ځان باندې دا څیز اپلای کړم او خپلو کشرانو ته خپل را روان نسل ته مهم. وما علينا إلا البلاغ. جزاكم الله خير.